السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم چې تاسو به راته روغ روغ او جوړ سئ. زه میراجدین شینواری یو ځل بیا له میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل طرفه ستاسو په خدمت کې. په نن ویډیو کې به ان شاء الله تاسو ته د تصویر د ایډیټ کولو لپاره د تصویر ته جوړولو لپاره یو ډیر زیات زبردست اپلیکیشن دروښیم چې د دې اپلیکیشن په واسطه موږ تاسو کولی شو چې خپل تصویران په ډیر زیات ښایسته او خوندورې طریقې سره موږ تاسو ډیزاین کړو یا جوړ کړو. که زموږ ستاسو تصویر هر څومره هم خراب وي، موږ تاسو کولی شو چې خپل تصویر په دې اپلیکیشن کې ډیر زیات زبردست جوړ کړو. د دې اپلیکیشن په واسطه موږ تاسو کولی شو چې د کیمرې په واسطه هم چې دی موږ تاسو تصویران واخلو. خو د هر څه نه مخکې په خورا درنښت یوه هیله در څخه لرم، که چیرته تاسو زما په چینل کې نوي یاست او تاسو ورسره هم میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل لازمي در سره سبسکرایب کړئ. نو دوستانو، اپلیکیشن لینک په تاسو ډسکرپشن کې وی، تاسو لاړ شئ ډسکرپشن ته، ډسکرپشن له لارې تاسو دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. چې کله تاسو دغه اپلیکیشن له ډسکرپشن څخه ډاونلوډ کړئ، دغه اپلیکیشن به تاسو سمپلی را خلاص کړئ. چې کله به دغه اپلیکیشن خلاص کړئ، تاسو کولی شئ چې دلته د دې کیمرې په واسطه تاسو تصویر هم واخلئ. کله چې تاسو تصویر پرې واخلئ، بیا تصویر کې ایډیټ هم کولی شئ په ډېر زیات ښایسته طریقې سره. تاسو په دې کې تصویر هم چې دی اخیستلی شئ. او بل تاسو دلته ګیلری راوځي، په ګیلری مې چې کله تاسو کلیک کړئ، تاسو سره په ګیلری کې کوم تصویر وي هغه تصویر تاسو هم ایډیټ کولی شئ. ګوره دوستانو، له ګیلری څخه دغه تصویر ما راواخیست. دغه تصویر زه غواړم دغه تصویر جوړ کړم په ډېر زیات ښایسته طریقې سره. دې اپلیکیشن کې تاسو کولی شئ چې نور زیات هم ډېر اپشنان دي، خو زه یوازې تاسو ته یوازې په ایډیټ باندې خبره کړم چې دلته تاسو ته ښکاري ایډیټ، چې ایډیټ کې موږ څنګه یو تصویر چې دی جوړولی شو. که دا تصویر اوس څومره خړ دی، نو په دې کې موږ تاسو اوس ایډیټ کوو، تاسو به وینئ چې دا تصویر به څومره ښایسته صفا جوړ شي. دلته به تاسو په ایډیټ باندې کلیک وکړئ. چې کله په ایډیټ باندې کلیک وکړو، تاسو به په دې ځای کې په دې اپشن باندې کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک کوئ، تاسو سره دغسې راوځي دغه اپلیکیشن، تاسو سره دغسې خلاصیږي د دې انټرفیس، تاسو سره به داسې خلاصي. تاسو دلته د لومړی کوم دغه چې وینئ، دا دویم وینئ، دریم وینئ، ټول تاسو مسلسل وینئ. د دې دې په واسطه چې دی موږ تاسو کولی شو خپل تصویر چې دی جوړ کړو. تاسو ګوره وار وار سره لیدلی شئ، هر یو واسطه موږ دې ته رنګ سپینوالی، همدارنګه تیزوالی د تصویر، تیزوالی رڼا، تیزوالی هر څه چې دی په وار وار سره موږ تاسو ورکولی شو. په لومړی باندې زه کلیک کوم، ګوره دا تصویر لږ سپین شي تر څو صفا ښکاره شي. په دوی باندې بیا زه کلیک کوم، ګوره تصویر ته مې لږ رنګ غوندې ورکړه. تاسو وینئ په ډېر زیات ښایسته طریقې سره، ګوره تصویر موږ تاسو سره څومره صفا راغی. څه شو دریم دی، په دریم کې موږ تاسو تصویر ته لږ رنګ ورکړو تر څو د دوی د مخونه لږ رنګه شي. تاسو شاته تصویر بیک ګراوند هم لیدلی شئ چې ډېر زیات ښایسته او زبردست شو. په دریم کې تاسو لږ بس لږ ویسئ تر څو تصویر صفا راشي. بیا هم په پنځم کې تاسو لږ تصویر چې تر څو رنګ ډېر ونه ولي داسې شه. او بیا به تاسو دغه بل هم داسې راولی تر څو شاته بیک ګراوند هم خراب شي او تصویر کوالټي هم خراب شي. او دا لاندې اخیری دی، تاسو په دې کې تصویر نور هم ښکلی کولی شئ. نو تاسو که تصویر په یو شنه بیک ګراوند کې ستاسو بیک ګراوند شینی، شاته بیک ګراوند مو شینی، یا هم د بوټي وي، خړ وي، هر ډول چې تاسو له دې څخه هم ښایسته تصویر په دې کې ډیزاین کولی شئ. چې کله تاسو تصویر دغسې ډیزاین کړه، دلته به تاسو په دې ځای کې کلیک وکړئ. په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ، ګوره تصویر څومره خړ دی، ګوره څومره زیات زبردست ښایسته طریقې سره جوړ شو. نو په دې اپلیکیشن په واسطه تاسو کولی شئ چې خپل تصویران ډېر زیات زبردست او ښایسته جوړ کړئ. لاهر پرسته به تاسو په سیو باندې کلیک وکړئ. چې کله په سیو باندې کلیک وکړو، دغه تصویر به تاسو سره سیو شي او په نو فایل یا په نو اورز باندې رایټ تاسو هر یو چې ووهئ، تاسو سره دا تصویر چې دی سیو کیږي. نو دغه تصویر موږ سره سیو شو. نو په دې هیله چې ویډیو مو راسره خوښه شوي، مننه.